خدرمن لیدونکو د زمين ډېر ښکلي خبرونه مینوالو سلام دا د زمين یو بل خبرونه ته په وړاندې کولو سره تاسو په چوپړ کې یو او د افغانستان ښکلي طبیعت تاسو در پیژنو ګران دوستانو موږ په سمنګان کې یو چې یو د افغانستان له ښکلو ولایتونو څخه دی غواړو په دې خبرونه کې د سمنګان ولایت د یوې ولسوالۍ ښکلي طبیعت تاسو در وپیژنو دوستانو هغه ځای چې موږ غواړو تاسو ته یې وپېژنو یو ډېر په زړه پورې ځای دی. د دې ځای نوم دی د یارملک سمڅه. دا چې د دې سمڅې په زړه پورې تاریخ څنګه دی په دې اړه به زموږ سیمه ییز همکار تاسو ته معلومات درکړي. اوس راځئ هلته لاړ شو او له نږدې یې وګورو. سمه ده؟ لکه څنګه چې موږ سیمه ییز همکارانو او دوستانو ته وویل هغه سمڅې ته چې موږ وروان یو ډېره اوږده ده. له دې امله موږ له ځان سره ټول ضروریات وسایل راخیستي دي چې په دې توګه وکولی شو دا سمڅه وګورو. همدارنګه غواړو چې دا ثابته کړو چې آیا دا سمڅه په طبیعي ډول رامنځته شوې او یا دا چې انسانانو جوړه کړې. دا زموږ تر شا پټي خو ګورئ موږ سمبال راغلي یو. هر څه راسره شته. که تاسو هم دغه راز ځایونو ته ځئ نو ځانونه سره ښه سمبال کړئ. دا سمڅه لکه څنګه چې خلک له پخوا راهیسې خبر دي دا هغه سمڅه ده چې د چنګیز د ظلم او تیری له امله یارملک پناه وروړې وه. یارملک د یارمحمد د نوم لنډه بڼه ده. سمه ده؟ هو سمه ده. قدرمنو دوستانو موږ سمڅې ته نږدې کیږو لکه څنګه چې زموږ سیمه ییز همکار دوست وویل. د مغولي چنګیز د تیري پر مهال د کلي خان او ملک د دې لپاره چې د چنګیز لشکرو له تیري او یرغلو په امان کې پاتې وي له خپلو خلکو سره یې دې سمڅې ته پناه راوړه. وایي چنګیزي لشکرو د دې سمڅې خولې ته دیوال وکړ او هغه یې اوربند کړه او په دې توګه ټول هغه خلک چې د سمڅې ته یې پناه راوړې وه دننه په سمڅه کې مړه شول. دلته د خلکو په منځ کې په دې اړه ګڼې افسانې شته. موږ دننه ورننوځو او ځینې شیان به نږدې وګورو. که تا راته ووایې چې دلته ځایي خلک وایي چې په دې سمڅه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون د انسانانو هډوکي او ویښتان هم پراته دي. همدارنګه خلک وایي که په دې سیمه کې څو شپې او ورځې سفر وکړې نو بیا هم د هغې پای موندلی نسي. آیا دا خبره رښتیا ده؟ هیڅوک د دې سمڅې تر وروستۍ برخې پورې نه دي رسېدلی. قدرمنو دوستانو دې غره ته ختل او دې سمڅې ته رسېدل ډېر ګران دی خو موږ خپل کوشش کوو. تاسو ګورئ چې دلته ختل څومره سخت دی. زه او زما ټول همکاران ډېر ستړي سوي یو. خو بیا هم کوشش کوو چې ځانونه اصلي مقصد ته ورسوو. په دې غره کې سمڅې زشته ډېرې دي.
ځینې طبیعي دي او ځینې هم انسانانو جوړ کړي دي خو نه پېژندل کېږي چې کومې طبیعي دي او کومې انسانانو جوړ کړي دي په دې غره کې سمڅې زشته ډېرې دي ځینې یې طبیعي دي او ځینې یې هم انسانانو جوړ کړي دي خو نه پېژندل کېږي چې کومې طبیعي دي او کومې انسانانو جوړ کړي دي د دغه طبقو د کیمیاوي او فزیکي ځانګړتیاو په پام کې نیولو سره دلته ډېرې سمڅې طبیعي دي او طبیعي لاملونه یې رامنځته کړي دي دغه ګلان ته وګوره انجینر صاحب مهرباني وکړه د دغه ګلانو په اړه لږ راته څه ووایاست دا څه ډول ګلان دي آیا دا له همدغه ډبرو راوتلي که څنګه موږ یو ډول ګلان لرو چې د تیږو د ګلانو په نامه یادیږي آیا دا د تیږو ګلان دي دا هماغه ګلان دي د تیږو ګلان یا ګلسنګ دا هماغه ګلان دي چې د تیږو د ګلانو په نامه یادیږي او دا په خپله په تیږو کې راشنه کیږي رنګ یې هم ډېر ژړ دی هو رنګ یې زیړ دی ما یې پخوا نوم اورېدلی و خو دا لومړی ځل دی چې سر په سترګو یې وینم قدرمنو دوستانو دا لومړی ځل دی چې موږ د ډبرو ګلانو نږدې ګورو او تاسو یې هم ګورئ دا څومره ښکلي ګلان دي د دغه ګلانو ریښې په خپله په تیږو کې دي انجینر صاحب دا د ډبرو په منځ کې مواد د اهک دي که کوم بل شی دا د تخریب شوی موادو پاتې شونې دي دا هم د ډبرو یو ډول ګلان بللی سو دا د سمڅې خوله ده دا د تخریب شوی مواد پاتې شونې دي دا د سمڅې خوله ده او باید ځانونه چمتو کړو چې ورننوځو قدرمنو دوستانو لکه څنګه چې زما سیمه ییز همکار وویل موږ ځانونه چمتو کوو چې سمڅې ته ورننوځو څراغونه او نور اړین وسایل له ځان سره اخلو چې بیا له کومې ستونزې سره مخ نسو دا څومره ښکلی دی داسې ښکاري لکه دلته چې پخوا کوم ښار وو او بیا تر خاورو لاندې سوی وي زه خو وایم راځئ همدلته خپل وسایل تیار کړو دلته یوه بله لاره هم شته قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې موږ او تاسو ګورو د سمڅې اصلي لاره دې خواته ده موږ له هغه بلې خوا ورننوتو په هغې برخه کې یو چې تخریبات رامنځته شوي دي او نورې فرعي لارې هم جوړې شوې وې موږ له همغې یوې لارې راننوتو دلته موږ ګورو چې ډېر زیات تخریبات رامنځته شوي دي د دې ځای حجار د اهکي حجارو له ډلې څخه دی د انحلال د عملیې او فزیکي فضایش په پایله کې دا سمڅه رامنځته شوې ده د سمڅې ډېرې برخې لکه څنګه چې لیدل کېږي تخریب او لاندې رالوېدلې دي او د خاورو ډېرې یې جوړې کړې دي په دې کې هم فزیکي فرسایش ونډه لرلې ده او هم کیمیاوي کیمیاوي فرسایش د انحلال د عملیې په ترڅ کې احجار تخریب کړي دي او فزیکي فرسایش له ټوټه ټوټه کېدو څخه عبارت دی چې د وخت په تېرېدو سره ډېر تخریبات رامنځته شوي او ډېره پراخه فضا یې رامنځته کړې دا امکانات یې هم شته چې دا چت ولویږي او دا سمڅه بنده شي او یا هم نور تخریبات رامنځته شي زموږ سیمه ییز همکار وویل چې 15 کاله مخکې دلته راغلی و او اوس ترې د سمڅې لاره ورکه ده تر هغو چې دی لاره پیدا کوي راځئ موږ تاسو د هغو شیانو په اړه چې دلته ترسره کېږي خبرې وکړو په دې برخه کې یو څه لیدل کېږي دلته د انسان د سر کوپړی ښکاري زه فکر کوم چې شاید دا هډوکي به له هماغه پخوانیو زمانو راپاتې وي دا هډوکي له پخوانیو زمانو راپاتې دي دلته خلک رایسار شوي او چت پرې لوېدلی دا هډوکي شاوخوا دلته پراته دي دا سمڅه ما 15 کاله مخکې لیدلې وه هغه مهال یې داسې بڼه نه لرله شاید خلکو به دا ځایونه راکنلي وي شاید دلته به خلک راغلي وي دا ځایونه به یې راکنلي وي او دلته پراته قیمتي شیان به یې وړي وي تاسو وویل چې دا ځایونه 15 کاله وړاندې داسې نه وو
انجنیر صاحب تاسو ګورئ دا څومره ښکلی ځای دی، آیا دا یخ دی؟ هو راځئ چې وړاندې لاړ شو. څومره ښکلی ځای دی انجنیر صاحب، دا یخ څنګه رامنځته شوی؟ لږ به نږدې ورسو، کیدای سي هغې خواته واوړو، پام چې پښه دې ونه ښویږي. دا ځای ډېر ښوی دی، واه دا څومره ښکلی ځای دی. لکه څنګه چې ګورې، کله چې باران یا واوره وشي او اوبه یې د چاودنو او سوریو له لارې کښته راڅڅېدلې دي، اوبه سمسۍ ته نفوذ کړی او د وخت په تېرېدلو سره دغه ځای ته رارسېدلې دي. دا چې دلته هوا سړه وه، نو دا اوبه دلته یخ شوې دي. دا هماغه اوبه دي چې د سمسۍ له پاسنۍ برخې یې دلته نفوذ کړی دی. قدرمنو دوستانو، کله چې دا یخ ګورو، نو د قطب شمال ګنګلونه مو سترګو ته ودرېږي، هغه ګنګلونه چې د سړې هوا له امله رامنځته شوي دي. ګورئ، دا اوبه له هغه یوه اړخه راکښته شوي دي. ګورئ، هغلته یو دریڅه شته، یو سړی ترسره کېږي. څه اوبه دې خواته نفوذ کړی او دلته یې د کنګل یوه کوچنۍ ټوټه جوړه کړې ده. لکه څنګه چې سپین ږیری موږ ته وایي، دلته اوړی هم دا یخ پیدا کېږي. هو، اوړی هم دلته هوا سړه وي. یو شمېر ناروغان په ځانګړي ډول په زړې اخته وي. ناروغان دلته راځي او دا یخ وړي. دا ډېر پاک یخ هم دی. قدرمنو دوستانو، یو مهمه خبره چې انجنیر صاحب یاده کړه دا ده چې موږ دا پټی د دې لپاره تړو چې په بېرته راستنېدو کې له ستونزو سره مخ نه سو او خپله لاره ورکه نه کړو. دلته څو لارې دي او هرې خواته غځېدلې دي. دعا وکړئ، دلته تګ هم ډېر ګران دی. زموږ سیمه ییز همکار خو دلته بلد دی. موږ ته دلته تګ ډېر ګران دی. دعا وکړئ چې موږ سمڅې تلته ورسېږو او وکولی سو تاسو ته یې انځورونه وړاندې کړو. دلته هم یو ښکلی ځای دی. یو ځای مخکې و چې هغه ته یې څه ویل، سیند او یا سمندر؟ د اوبو بهیر. د اوبو بهیر حمید وویل که نه؟ هو حمید، هو هغه یو ښه لارښود دی. هو، هغه کولی شي موږ ته لاره راوښي. دلته هرې خواته لارې دي. یعنی څو لارې دي؟ تک ډېر ګران دی. دا زموږ تر پښو لاندې هم عادي ډبرې دي. چې خاورې پرې لیدلې دي، لاندې کښته کېږو. لاندې باید لاړ سو، احتیاط وکړه چې دا ځای ډېر خطرناک دی. لاس ماته راکړه. نه، اړتیا نشته. دا تاسو در ونیسئ، لکه څنګه چې ګورئ په رښتیا هم له دې ځایه کښته کېدل ډېر خطرناک دی. هغه ځای خو لا یو څه اسانه و، دا بل تر هغې خطرناک دی. په رښتیا هم یو ځل باید دا ځای وګورو. رسۍ باید څنګه ونیسو؟
دا رسۍ به ورسیږي؟ دونکو دعا وکړئ چې موږ بریالي شو. تاسو ته د دې سمڅې تل درښکاره کړو. رسۍ باید په دغه کمره پورې وتړئ. په کومه کمره پورې؟ په دغه کمره پورې. یو نیمګړتیا دا ده چې د دې ځای دا ډبرې ډېرې سستې دي. قدرمنو لیدونکو، موږ دلته یوه بله سمڅه هم وموندله، خو لومړی همدې سمڅې ته کښته کېږو او په ګډه سره یې ګورو. امکان لري چې دا بیک له ځان سره یوسو؟ بس ځو. قدرمنو دوستانو، په دې ځای کې چې موږ یو، دلته د انسانانو هډوکي او د سر کوپړې ډېرې دي. دا هډوکي او د سر کوپړې څومره غټې دي؟ دوی لکه چې وحشتناک انسانان وو. بېلابېل ډولونه دي، لوی او واړه شته. زه فکر کوم چې د حیواناتو به هم پکې وي. مهم دا ده چې دا به په ځای کې بند کړو. ګرانو دوستانو، د خپلې رسۍ موقعیت مو پیدا کړ، یعنی هغه ځای چې رسۍ باید هلته کلکه کړو، باید دغلته وتړل سي چې مقاومت یې ډېر دی. دلته هو، دلته اوس څه شو؟ انجینر صاحب، دا خوش نه سي. دغلته یې ونه تړو؟ سخته ده. کلاکسو سمه ده؟ که رسۍ خوشې شوه نو دا ټولې تیږې درباندې لویږي. اوس خو به نه خوشې کېږي؟ نه، نه خوشې کېږي، انشاءالله نه خوشې کېږي. خو یو شی هم باید ټینګ ونیول شي چې ډېر زور پر دې رانه شي. ته خو به نه ډارېږې؟ نه، نه ډارېږم، تاسو راسره یاست. موږ هم بیرته راځو، خو هسې نه تر هغو چې موږ بیرته راځو ته له دې ځایه لاړ نه شئ. نه، نه ځم. تر هغو چې تاسې راخیژئ زه به همدلته یم. ګرانو دوستانو، د خیر دعا وکړئ. خدای مسافر بې خطره که.